دا هواباز او د افغان ځواکونو پیلوټ نقیب همت دی چې د کرونا مرض تر څنګ هم د خلکو وطن غم ورسره ده او په مریض ځان مبارزه کوي. خدای دې داسې تکړه په وطن او خلکو مین ځوانان تل کامیابه او ژوندي لري. افسوس چې داسې تکړه نظامیانو ته نه چا جنرالي ورکړه او نه یې څوک په قدر پوهیږي. که چېرته داسې تکړه په وطن او خلکو مینو نظامیانو ته زموږ دا بعضې چارواکي پام او قدر یې وکړي، نو قطري پنجابیان خلاصه کوي چې په منطقه کې به داسې نر پیدا نه شي چې افغانستان او خلکو ته یې په بده سترګه وګوري. هواباز همت صاحب په خپله فیسبوک پاڼې داسې لیکلي: مارشال صاحب، تاسو ولیږلو د فاریاب دوه ولسوالۍ مو پرې سقوط کړې، اوس همدا ولسوالۍ زه بیرته درته نیسم. نه مارشال یم نه جنرال یم، یو ټیټ رتبه کس یم. شته داسې نر چې بیرته مې د بدخشان څخه فاریاب ته ولیږي، که وی ولسوالۍ سقوط رانه وکړو منفق دی شم. پخوا یې هم زور ووهلو، لیکن رانه سقوط یې نه کړلې، تر سهاره به ویښ وو. ورته شپه ورځ به مو اکمالات کول، سربازان به مې سختې ته نه ورکول. د یادونې وړ ده چې فاریاب ولایت کې سختو جګړو وروسته طالبانو د فاریاب ولایت دوه ولسوالۍ سقوط کړلې، چې د فاریاب ولایت د امنیت مشري د مارشال دوستم او د هغه د زوی پر غاړه ده. د یادونې وړ ده چې افغان ځواکونو ته فاریاب ولایت کې ډیره سخته او درانه تلفات اوښتي دي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پایه پورې لیدلی وي، کومه دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.